بسم اللہ الرحمن الرحیم. نمبر 9 اسم تام. نهم نمبر پا اسماء عاملہ کی اسم تام دی. اسم تام ہم عمل کی تمیز کو نصب کرتا ہے او عمل دادی چی دا تمیز لنصب ورکی اور اسم کا تام ہونا یا تنوین سے ہوتا ہے او دا اسم دا تام کے دو پتا یا خود تنوین نہ لگی یا تقدیر تنوین سے یا دا مقدر تنوین پا وجہ باندے پا کم چے تلفظ نکیگی لیکن پا اصل کے موجود بھی یا نون تثنیہ سے یا دا نون تثنیہ پا وجہ پتہ لگی چے دا اسم تام دے یا مشابہ نون جمع سے یا دا آغا نون دا وجہ نا کم چے دا نون جمع سر مشابہ وی دا آغی پا وجہ ہم دا پتہ لگی چے دا اسم تام دے. جیسے ما فی السماء قدر راحتن صحابن پدیزے کی دا راحتن چی دینو دا اسم تام دی او صحابن دا تمیز دی دیل نصب ورکڑی دی او دا راحتن تام کے دل دا تنوین نہ معلومی گی یا تقدیر تنوین سے یا با تقدیر تنوین نہ پتہ لگی. جیسے عندی 11 رجلن پدیزے کی 11 اسم تام دی او رجلن لے نصب ورکڑی دی او 11 دا اسم تام گرزیدلی دی دا آغا مقدر تنوین دا وجہ کم چی دا دی پا اصل کے موجود دی. اصل دا دی 11 یا زیدن اکثر من کا مالن پدیزے کی اکثرو اسم تام دی او دی نصب ورکڑی دی مالن تمیز تا او دا اسم تام گرزیدلی دی پا مقدر تنوین سر کم چی پرا باندے دی اصل کے اکثرون دی لیکن تنوین پہ نویلی کی گی. یا نون تثنیہ سے یا دا نون تثنیہ پا وجہ باندے یو اسم تام گرزیدلی وی دا اغید تام کے دو پتا دا نون تثنیہ نہ لگی. جیسے عندی قفیزان برن پدیدے کہ قفیزان تثنیہ دی او دا نون تثنیہ دا وجہ نہ دی اسم تام کے دل معلومی گی او دے عمل دا نصب کردی دی پا برن کے او برن تمیز دی. یا مشابہ نون جمع سے یا با دا اسم تام گرزیدلی وی دا آغا نون پا وجہ کم چی نون جمع سر مشابہ وی. جیسے عندی 20 درہمن پدیزے کہ 20 اسم تام دی او پدے کہ دا نون چی دے دا نون جمع ندی بلکہ دا نون جمع مشابہ دی پدے وجہ دا اسم تام گرزیدلی دی او درہمن کی دی عمل دا نصب کردی. 10 نمبر اسماء کنایہ کم کذا. لسم نمبر پا اسماء عاملہ کی اسماء کنایہ دی او دا کم او کذا دی. کم کی دو قسمیں ہیں. کم پا دو قسم دی استفہامیہ خبریہ. کم استفہامیہ تمیز کو نصب کرتا ہے. کم استفہامیہ تمیز لنصب ورکی اور کذا بھی او کذا ہم. جیسے کم رجلن عندک رجلن دی تمیز دی نصب ورکڑی دی او عندی کذا درہمن کی درہمن دا کذا تمیز دی نصب ورکڑی دی. او کم خبریہ تمیز کو جر دیتا ہے او کم خبریہ تمیز لجر ورکی. جیسے کم مالن انفقتو مالن دی تمیز دی او مجرور دی دا کم خبریہ پوجا. او کم دارن بنیتو پدیزے کہ دارن تمیز دا کم دی او مجرور دی دا کم پوجا. اور کبھی من جارہ کم خبریہ کی تمیز پر آتا ہے او کل کل دا کم خبریہ پا تمیز باند من حرف جر داخلی کی. جیسے قرآن پاک میں آتا ہے کم من ملکن فی السماواتی پدیزے کہ ملکن دا تمیز دی دا کم خبریہ او پدی من حرف جر داخل شوی دی. دا کم استفہامیہ معنی دا سکی کی کم رجلن عندک تاس رسول صلی دی یعنی استفہام دی پدی جملہ کی. او دا کم خبریہ معنی کی خبر وی لکا کم مالن انفقتو معصوم مال خرچ کو. کم دارن بنائیتو معصوم کورون جوڑ کرل.